बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मा फ़िस्समावाति मा फ़िल अर्द ख़सल्लाहु लर्ज़ी आचिदी अस्मानुन के उसमका की इन तुब्दु मा फ़ी अनफुसिकुम व तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह। और ख़ारा कोई तासु नफ्सुन तासु की दी या पट के आगे लरा साब के तासर पागे अल्लाह। लिल्लाह लाम माना कई लाह लदी वो खल्क़न व मिल्कन पैदाइश पे एतबार सरा पैदा कोल पे एतबार सरा मिल्कियत पे एतबार अल्लाह पैदा करीम दी अल्लाह मिल्कियत हो। खल्क़ इब्तिदा सर ताल्लुक़ साथी मिल्क बक़ा सर ताल्लुक़ साथी। वइन तुब्दु मा फ़ी अनफुसिकुम व तुख़्फ़ूहु दी किस मुराद थे मा लफ्ज़ मा वही दी कि बदी मुराद सुको खुदागी हिसाब खबर रागले हासिबकुम बिहिल्लाह साब के तासर अल्लाह मकसूद पर सदे यू काफ़ी हुकुम व इजाज़े को मतलब इधर सज़ा बेदर बयान मकसूद उस दी के बस दाखिली माफ़ी अनफुसिकुम की लेकिन दन खबरा बदा वही वसाविस पर न दाखिली तदखुल वसाविस हदीसुन्नफ्स वसाविस योशे फ़ीमा युख़फ़ीहिल इंसान पाग शय कुछ इंसान पढ़ साथी इंसान पढ़ से पै के खुदाखिल ली यानी मा युख़फ़ीहिल इंसान जो पागी हिसाबी ऐ के नहीं दाखिल लिअन्न ज़ालिका मिम्मा लैसा फ़ी वुस्सिही अल-खुलू में कदा वसाविस चीज़ हदीसुन्नफ्स नो दाग न दे वस की दद निश्ता खाली वाले दे जान बच खोल दाए वस की निश्ता दीब के दाखिल सा वलाकिन मा तक़दहु व अज़म अलैह आशे दाखिल दे चे एतिक़ाद दे वसा तो आज़म हो इन्हें क़ायद बद पे की दाखिल ली और ज़ाहिरी अफ़आलु के आज़म दर्जा का मसलन ज़िना आज़म दो को पोख आज़म और रबली गुना और बिया से खारिजू रुकावट रागे और गुना देना पाते शो नूर ता आज़म करे खो पोख दाम के दाखिल वलहासिल अन्न आज़म अल कुफ़्र कुफ़्रुन आज़म द कुफ़्र कुफ़र व ख़तरतु दुनूब मिन ग़ैरि आज़मिन मफ़ूअत और रातेरे दल द वसवसी द गुनाह ख़तरतु दुनूब यानी लोग रातीर शि गुनाह बग़ैर द आज़म ना द आफ़ोई व आज़म दुनूब और पोक़स्त गुनाह चे बिया पशेमान शि पे इन इरादों की पशेमान शि वापस शि अल्लाह येरे दो जना इस्तिग़फ़ार की दा माफ़ूर दे ख़तरा माफ़ूअतुन गरत पछताना वो आज़म चू की इरादों की या नादिम बिशी नो यो दर्जे गुनाह शुआ माफ़ शुआ तदे नदामत सर फ़अम्मा इज़ा हम्म बिसय्यतिन व ताबितुन अला ज़ालिक क़स्द का हम्मा यानी आज़मा अब दे साबित पदे पातिश हो मगर मनकड़े शुरू देना बेमाने ला बे इख्तियारी ही माने सर उन पे इख्तियार पर इख्तियार बन नशो फ़इन्नहु ला युआक़ब अला ज़ालिका क़ुव्वत फ़इलिही दी को खुदा दे सज़ा पे न मिलाएगी सज़ा दा कौल दागे दे आज़म सज़ा दा खुदा के फ़ेल कौल सज़ा निश्ते न कम ए बिलअज़्म दे मिसाल पेश के ए बिलअज़्म यानी ज़िना ला युआक़ब क़ुव्वत ज़िना आज़म द ज़िना हो क़ुव्वत ज़िना न मिलाएगी हो आया दे आज़म वही क़ुव्वत व हल युआक़ब क़ुव्वत आज़म ज़िना क़ील ला लिक़ौलिhi अलैहिस्सलाम इन्नल्लाह अफ़ा अन उम्मती मा हद्दसत बिही अनफुसहा मा लम तामल और तकल्लम वल जमहूर
اکثر علما په دې دي ان الحديث في الخطرة دون العدم عزم چې دا حدیث النفس دی کنه دا او حدیث النفس یا دا تیر حدیث افان امتی دا په خاطر کې په اعظم کې نه دی یړه کې راته دلو خبره کې دی په خیر اده کړی کې نه دی وان المؤاخذه بالعزم ثابته مؤاخذه په اعظم کې ثابت ده دې ته اعلان کړی شیخ منصور ماتوریدی شمس العلماء حلوانی رحمه الله تعالی و ګناه به د فعل د غشینا ګناه نه کمی تعظم دلیل علی قوله تعالی ان الذين يحبون الفاحشه ان تشيع يحبون ده قلب فعل قلبي وعن عائشة رضي الله تعالى عنها ما هم العبد بالمعصية من غير عمل يعاقب على ذلك بما يلحقه من الهم والحزن في الدنيا هم کی بندہ ارادہ بخا معصیت بغیر کول دا نه سزا ملاویږي خدا دنیا کې چې هم حزن راځي دا دغه سزا شو بعض ته دغه باندې سزا شي بعض آخرت ته پاتې اکثر تفاسیر کې وارد دي انه لما نزلت هذه الايه آیات نازل شو يحاسبكم به الله والا اصحاب جزعت الصحابه رضي الله عنهم بصبر شو صحابه غبراو قالوا انه اخذ بكل ما حدثت به انفسنا وسرا ولي نفس ټول مؤاخذه به ګران کار نازل شو امن الرسول بما انزل اليه من ربي والمؤمنون تر دې قول پوری لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما کسبت والدې پور دا نازل شو نو دې کې بیا دوه جری یو دا چې بس دا وروستنی آیت مخکنی تفسیر شو آیت غیر مفسرو چې ما فی انفسکم تخفوه کې او تو دا کې مراد څه دی نو وروستنی آیت سره واضح کړه چې په دې کې دا وساوس نه دي مراد عزم کې مراد دی او وساوس په کې نه دي مراد ولا يكلف الله الا وسعه فتعلق ذلك بالكسب دون العزم پس متعلق شو دغه د کسب سره عزم سره نه دی نو دلته د عزم نه مراد دی نفس اراده او وساوس کسب او کسب نه مراد دی اعتقاد او عزم کسب نه مراد دی اعتقاد دغه مراد دی کسب سره دون العزم دا یو منټ څور غلط شو درې ګوره دوه مطلب کېدلی شي یو مطلب دا دی چې متعلق دی د کسب دون العزم سره د عزم نه راښکته درجې سره کسب نه مراد دی کسب قلب خو د عزم نه ښکته درجې سره متعلق دی یو دا مطلب عزم چین په مؤاخذه شته هغې سره هغه اختیاري شی دویم مطلب دا دی چې اول مونږ ووایو چې کسب سره مراد متعلق دی نه دی متعلق د عزم سره عزم نه بیا وساوس مراد دي او نفس اراده مراد دی چې په خیر اراده نه کړي نفس اراده په خیر اراده نه وساوس نو عزم کې دا مراد او کسب کې بیا عقیده مراد ده او په خیر اراده مراد ده یا کار کول مراد دي پټ کار نو نورستنیات مخکې اعتبار تفسیر شو وفي بعضها بعض تفسیرونو کې دا هم دي چې دا نسخت بهذه الايه دا مخکې آیت چې دی او تخفوه ولا دا منسوخ شوی دی رستنی آیات خو محققین بدیل چې نسخ په احکام کې په اخبارو کې نه راځي دا خو اخبار دی تبدو ما فی تخفو یحاسب دا اخبار دی حساب کول د الله نه نسخ کو امر نه کې راځي بارو کې نه راځي معنا دا چې نسخ خبره دروس نه ده البته دا ټیک ته چې رستنی آیات مخکنی آیات لپاره تفسیر شو چې دا کسب سره متعلق دی عزم سره متعلق دی کسب نه کسب قلبی مراد عزم اراده وسوسه مراد او یا تعلق دال بالکسب مطلب بلوي چې متعلق کسب سره دی یعنی کسب قلب خود عزم نفس خطا عزم نه خطا عزم کسب قلب دی متعلق ته د کسب قلب سره د عفو والا دا غواله خود عزم نه خطا
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. دا یو درست نه ده. کسب نه مراد دغه کسب قلب، عزم نه وساوس او نفس اراده، عزم نه بغیر دا یو ممکنه کوي. ذالک بالکسب متعلق ذلك متعلق ته دا سر واضح شو، متعلق شو دغه یعنی دا مخکې آیته بالکسب کسب قلب سره او دون العزم نو وسوسې سره یا نفس اراده سره. دا یو توجیه کوي. دون العزم لفظ ته تعلق اصل کېدلی، متعلق ته کسب قلب سره او نه متعلق ته عزم سره نه اراده سره نفس اراده. فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء. پس بخنه به وکړي چا ته چې ووالي او عذاب به ورکړي چا ته چې رده وکړي. دې کې یو قرات دی د رفع یغفر ویعذب، شامي واسم قرات دی او دلته مبتدا محذوف بیا دا به جمله اسمیه شي. فهو یغفر جمله اسمیه وشي او عطب بشي په جمله جزائیه باندې، جواب شرط باندې عطب شي. جمله اسمیه چې په جواب شرط باندې عطب شي مجزوم جزم مجزوم نه حل د جزم کی مجزوم نه رفع بیا مضارع رفع فهو یغفر یعذب بجزمهما غیره. او په جزم د یغفر فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء جزم د دوانو سره نور قرات ته دا عاطف په جواب شرط مجزوم به په دې بنیاد جواب شرط ته جزای شرط پر په ادغام سره د ابو عمر قرات ته یعنی فیغفر لمن یشاء. یغفر لن را غلام بدل کی غلام کی ادغام یغفر لمن یشاء. دا ابو عمر قرات ته دا مذکور دی په الاشاره والبشاره کی دا قراءات کتاب دی. صاحب الکشاف ویلی و مدغم الراء فی الله لاحن مخطئ، ادغام کون کے درا په لام کې یغفر دا سویل نو دا غلطی موکړه خطا شو لحن کون کې مخطئ. ذکر را چې نو دا حرف مکرر دی، را کی صفت کې تکرار دی نو دا بشان تر ډبل حرف منزلت المضاعف او ادغام د مضاعف نه کی وبل حرف یا خود تربل جوړي. وراویه راوی ردی دا ابو عمر نه دام خطا شوی دی، دو ځل ډبل خطا شوی دی. یو خدای چې قرات غلط وي او بل دار چې عالم الناس بالعربیه ابو عمر عالم الناس بالعربیه هغه ته نسبت کړی دی غلط او ينسب الى عالم الناس بالعربیه ما يؤذن بجهل عظیم هغه چې دلالت کوي جهل دی. بهرحال دغه قرات هم دی صاحب الکشاف خبره کړې ده خو ډیرو حضراتو به رد کړی دی خبر غلطه. دا قرات په خپل ځای دی او ادغام کېدلی شي. الله على كل شيء قدیر. الله په هر شی کې څه من المغفرة والتعذيب وغيرهما قدیر قادر. دا قادر ځکه وایي چې دا قدیر فاعل وزن دی مفعول په معنا هم راځي مقدور و دا مقدور په معنا نه قادر په معنا.